ډیره مننه خایسته جانې، تاسو ته سلامونه، درنو لیدونکو ته سلامونه. اول به شروع وکم د امنیتی حالاتونه چې کم تدابیر نیول شوی دی د غونډې نه مخکې او د غونډې په جریان کې. نن سهار چې زه د خپل اتاق نه ووتلم تر کانفرنس د ودانۍ پورې ډیر زیات امنیتی تدابیر نیول شوی و، نه یوازې پولیس بلکې د اروپایي اتحادیې پاوز هم عسکر هر خواته ګرځېدل، د سلاو سره مسله د مجاز موټرو سره ځینې ځایونو کې حتی پوستې هم سیارې پوستې جوړې کړې وې، امنیتي پوستې د زیات امنیت د نیولو دپاره. په دې غونډه کې د اویا ملکونو او دیرشو سازمانونو مشران او استازي شرکت کوي، نو دا امنیتي تدابیر ورته ډېر مهم و. نن دوه مهمې غونډې وشوې، اول دا چې د اروپایي اتحادیې او د افغانستان د حکومت سره یوه اوکړه لیک یو تفاهم لیک امضا شو چې په ترڅ کې 200 میلیونه ایرو هر کال په دوو کلو کې افغانستان حکومت ته ورکول کیږي، چې هغه به یوازې د حکومت جوړونې یا حکومت سازی په برخه کې به مصرفیږي. دا هغه مبلغ دی چې د سبا د ورځې چې کم کانفرنس دی د هغه نه بیخي بیل جلا دی چې کومې ژمنې ورسره کیږي. نو پس لاغه نه بیا د خوځو پاکله یو غونډه جوړه شوله چې مخفل امر کې برخه واخیستله، زناسته او مالته او د ولسمشر اشرف غنی وینا مې په دې اکله واورېدله. دا غونډه د توانمند خوځو او نیکمرغ افغانستان ترنوم جوړه شوې و، چې په دې غونډه کې د افغانستان د خوځو د هغه فرصتونه او هغه ستونزې چې د دوی په مخ دي او د دوی پرمختګ لار بندوي د هغه پاکله جوړه شوې و. نو دلته ما سره ملما مینان چې هغه پم دغه غونډه کې برخه درلودله او د ولسمشر اشرف غنی خبرې واورېدلې، هغه را سره دی وحید نوشیر چې په دې اکله چې د افغانستان لپاره دغه مرستې چې په عمومي ډول سبا ته د کانفرنس په ترڅ کې ورته ورکول کیږي د افغانستان خلکو لپاره څه معنا لري او څه اغیزې به وکړي. نوشیر صاحب بیا هم سلامونه او ښه راغلاست خپرونې ته. ډیره مننه. دغه مرستې د افغانستان لپاره ډیرې مهمې دي او د افغانستان او د اروپایي اتحادیې ترمنځ دغه چې اړیکې چې د افغانستان پر راتلونکي باندې ډېرې اغیزه کولی شي. ولسمشر غنی هم په دغه تاکید درلود او ویل چې د نړیوالو او د افغانستان د حکومت ترمنځ اړیکه باید د دوو ملګرو په حیث وي، نه یو مرسته کوونکی هیواد او بل مرسته اغوستونکی هیواد. نو طبیعي خبره ده په ځانګړې توګه سبانۍ غونډه چې ډېر هیوادونه پکې داسې پریکړې وکړي کوم ډېره مهمه د افغانستان د راتلونکي لپاره. نوشیر صاحب، ولسمشر اشرف غنی تاکید کوي چې افغانستان ته د خزو ونده څومره ده یا د خزو په ونده باندې چې کوم مشکلات په مخ پراته دي، خو نوې خبره ده په خبرو کې چې شی وننه چې ویلې دا خبره چې موږ مشکلات لرو، خزه دغه فرصتونه درلوده د فرصتونو نه استفاده نه کړي او دغه ستونزې لري، په دې کې نوې خبره چې شی و نوې خبره به ډېره وي. یو ولسمشر غنی د یو نوې پروګرام د سټیزن پارټنرشپ په نوم فکر کوم داسې پروګرام باندې خبرې وکړلې چې هغه کې دوی ویل چې اوس افغانستان کې ښځې په ځانګړې توګه په کلو کې او بانډو کې چې کومې ښځې دي هغه باید پیاوړي شي، په خپلو خپلو باندې باید ودرېږي. او هغه د ان اس پی چې پخوانی پروګرام هغه باندې هم رڼا واچوله او بل په نړیوالو غږو کې په ځانګړې توګه په اروپایانو باندې چې تاسو د افغانستان ښځو سره مالی مرستې خو کوي ښه خبره ده، خو د هغوی د لاس جوړ شوي توکي چې دغه واخلې که کالینې دي که هغه په لاس باندې ګنډل شوي کالي دي هغه نور شیان دي، نو خورا ډېر توپیر لري د مخکنو کانفرنسونو سره. د افغانستان لپاره خو یو بل نوی پروګرام هم طرحه شوی ده، د افغانستان د سولې او پرمختګ ملي چوکاټ ورته ویل کیږي. داسې پروګرامونه خو ډېر په افغانستان کې جوړ شوي دي او هغه تر یو حده پورې ناکامه شوي دي. دغه پروګرام به دغه نورو پروګرامونو نه څه فرق وکړي چې دغه پیسې چې کومې دي دا خوندي کړي او په ځای مصرف شي؟ بله، ستاسو خبره درسته ده. زه بیا خبره وکړم چې دغه چوکاټ چې دی د افغانستان د پخوانو چوکاټونو نه چې د افغانستان د پرمختګ ملي انکشاف پروګرام چې ان ډي سي ورته دغه ډېر توپیر لري. یو خدا دې چې دغه حکومت په عموم کې داسې مادي ذکر کړي لکه درونوالي د حساب ده د همغږي د باور نو او بل ډېر په ځانګړتیا وړي په ډیټیلز باندې ور باندې خبرې شوې دي، نو فکر کوم چې د پوخانو چارچوبونو او چوکاټونو ډېر فرق لري. بل دا اوس چې زو تاسو دلته غږیږو، یو بل غونډه هم روانه ده په نوم د منطقوي همکاري چې د اقتصادي همکاري ده په سیمه کې د سیمه په کچه باندې. یوې خواته افغانستان د سارک د غونډې نه راووت، بل خواته د منطقوي همکاري ده دواړه سره څه ارتباط لري، څه ګټه به ورسوي افغانستان لپاره؟ بل دا ډېره ښه پوښتنه ده. افغانستان په داسې حالت کې دلته موږ تاسو په برسل
کې ولاړ یو چې مونږه ویو چې په سیمه په کچه باندې باید چې اړیکې خوي او سوداګري به ډیره شي، پنګونه به ډیره شي، همغږي به ډیره شي. ولې بلخوا مونږ ګورو چې د سرک غونډه لغوه کیږي، د سرک غونډه افغانستان نه لغوه کړي. دا مونږ ته معلومه ده چې سرک غونډه امیرین سوق دي او هغه یو ستونزه چې رامنځته شوه. ولې دا د معنی نه لري چې سیمه دې همغږي دې ختم شي، په دې باندې به خبرې کیږي. او فکر کوم چې د سیمه د ثبات او د ټیکاو لپاره دا ډیره مهمه ده. بله، بل مهمه خبره هغه دا ده چې نن په افغانستان کې چې کوم حالات دي، د دې سره څه ارتباط لري دا د نن غونډه او د پیسې چې ورکول کیږي دا اروپایي اتحادیه څه شرطونه لري د افغانستان اوس امنیت ته چې وګوري افغانستان کې؟ افغانستان ویلي وو چې موږ په ډک لاس راغلي یو، خو دلته چې سړی ګوري د امنیتي، د اقتصادي له لحاظه، د سیاسي له لحاظه افغانستان ډېر ضعفونه لري. بله، تاسو ډېره ښه پوښتنه وکړله. دواړه جانبه، اروپایي ټولنه بلکې نړیوال په عموم کې او افغانستان حکومت، یو بل نه تتمې لري، یو بل ته شرایط لري. تاسو وګورئ، نړیوال په دې باندې تاکید کوي چې افغانستان اوس هم د نړۍ دریم لوی فساد تخکل هواد دی او دا به کم شي. ولی بلخه حکومت په عموم کې ولسمشر غنی په ځانګړې توګه وایي چې موږ ډیر کارونه کړی دا به وخت نیسي. بل خبره د کډوالو مسله ده چې نړیوال موږ نو تاسو کډوال نه منو، په ځانګړې توګه اروپا وایي چې نور کډوال موږ نه منو. دا هم ولسمشر په خپل خبرو کې هم یاد کړل. د دنه برسر امنیتی ستونزې هم دي چې هغه باندې د نړیوالو او د افغانستان حکومت ترمنځ بازینو کې توپیرونه ښکاري. او فکر کوم دغه غونډه چې دا هغه باور یا ډاډ زیاتوي چې خبرې باید په ناسه باندې خبرې حل کیږي، او که چرته بې باورۍ فضا رامنځته شوي نو هغه باید د منځه لاړ شي. نوشیر صاحب، ډېره مننه ستاسو نه. کور مو ودان، خوشحاله اوسئ. پیسته جانې، تاسو څخه هم ډېره مننه. برېښنا جانې،